زه صرف تا ته دا وایم چې مونږ ته دا وخت په دې ټولو باندې د بم غورځولو ضرورت نشته. مونږ ته دا خبره په ټول پکار دی. ولې پټکو؟ تر کومه به پټو؟ ما سره بحث مه کوه مایری. ما ته صرف دا وایې چې دا وخت ته به په دې خبره کې زما مرسته کې او کنه. هیڅ چریم نه. سبا فاطمه د مشر سرکار په سر هغه وخت پورې کېنو ما تر څو چې دا غنډه سپین نه راغله. زه خو وایم هیڅ فایده نشته سکندره. خبره اوس د پیادی د نقصان نه ده، خبره اوس د ست ده. دنه راځي زه تاسو سره خبره کوم. چپ چاپ نیکه وکړه، نورو خبرې به رستو کوم. کینه بچی کینه. زما د منیکول ورځې تیرې شوې چې منیکې مې د مایره په خیټه کې زمان وسې منیکا. دا څه په ګډوډو سری دوباره اوس تو خوشاله په کور کې ماتم کور غواړي. ماتم خو به اوس تاسو کوي په خپل کور کې. دا ریپورت څه آسماني صحیفه نه ده چې زه په بستر کې پټې کوم او ایمان به پرې وړم. زه دا نشم منلی او کلیم نشم منلی. دا ناممکنه ده. څو میاشتو کې به تاسو ومنئ چې د دې ټولې دنیا ساینسدانانو ډاکټران یوځې شي نو بیا هم دا نمور نشي جوړولی. اوس که د دې کمرې نه ستا لاش راونوته زه به د خپل پلار نه چېرته ډم شاخیل نه پیدا یم. څه لالجي چېرته لاړو؟ خپل عزتې بچ کو لاړو وتښتېدو. سوال نه پیدا کیږي. سوال پیدا کیږي او کنه؟ ستاسو نو څه پیدا کیدی شي؟ ناممکنه. که تا واده نه کولو بیا دې کولو نو ماته به دې ویلو. دا قسمه فضول ټوکو څه ضرورت و؟ دا ټوکی نه دي، زه رښتیا وایم. سوال نه پیدا کیږي. سوال پیدا کیږي او کنه؟ ستاسو نو څه پیدا کیدی شي؟ ناممکنه. ستاسو زوی د ناممکن نه ممکنه جوړه کړې ده. پاگل شې به خونه. دا ته پته را چې ته سوې هوش کې خوې. زه په خپل پوره هوش کې ما زما خو خپل هم یقین راتلو خو چې کله ډاکټرانو وینو زما هم یقین. کفر وری دی. ته دوه ټکو ډاکټرانو باندې یقین کې ته ستا په مازغو کې دا ټوري کیسه هغه مرداري جنې اچولې دي. ما ته چم پټه نه ده خودلې. که تاسو د خپل سترګونو د کرامت د دروغ پټې لري کنو کېد شي چې تاسو یقین راشي. که ته قران راوالو په خپل سر کې دی دا خبرو کې زه بیا هم دا خبرو نه منم. که زه دا خبرو منم نو بیا به دا خبره هم منم چې ستا پلار ستا نیکه ستا پړ نیکه اغټول دروغ ویلو درخ جنو په خپل دروغ او اغي خلکو نه بے وقوفه جوړ کړیو. شرم وکا. ولې د یو جنې د خاطر خپل اخرت او د بزرګانو عزت خرابې لګې؟ هیڅ نه بربادو ما. او چې سر اشتیا دی یو سو میاشتو کې به ستاسو وړاندې راشي. چېرته روان شوې؟ که زه دلته د زړو خبرو په چکر کې ولګېدم که نه نو هلته به مایره بوډۍ شي. مشر سرکار هغه په کید کې واچوله. او تا چې په کوم مصیبت کې مونږ واچولو د هغې حساب به څوک کوي؟ خبردار که ته هغې اړخ ته لاړې. زه خبره کوم، ما خبرې ته پرېږده. تاسو دواړه دلته خبرې کوئ خو زه به اوس چپ نه پاتې کیږم. څنګه باندې جوړ کړی دا خبر تار کې یو سیستم لا څنګه ګورو؟ تاسو د خپل سيزونو غم دې د خپل لونه د غوسه به ستو دغه ما طریقه دا وای هر ته متره مرستا دا ډرامه باندې شروع شي. تاسو ته خخ کاری
ماشوم په غم کې ده. زخم برداشت کړو دا طریقه ده. نو سو غم صبر وکا او بس ګورا زه تنه غم در کول ور سره کوم څه سبو کې تاسو هغه موږ په بيزه ده خپل کور رو باسلو او تاسو د بدل اغستو په ځای خپل کور ته راوستم. که ته بدل اغستل غواړې نو دغه کور ته باکا. د خپل کور بربادي کول د کم دی عقل مندي ده. نو بیا ته څه عقل مندي وخایا وایا د خپل خور کور به څنګه بربادې ته. زه به د خپل خور کور نه پیر چلاړ به بربادوم. ستا واده شهاب سره به ضرور کیږي او دا ځل به هم زموږ په شرطونو کیږي. بیبی جی ناشته اوکی؟ زه سم نه خورم. ته ناشته کې که ناشتې سره زیاتې کې؟ زیاتې خو زما لور سره کیږي. زما زړه وایي چې هغه په غم کې ده. هیڅ تکلیف کې نه ده. ته سکون سره ناشته وکړه او هغه په خپل حال پرېږده. هغه ته روغ نه وایي. ما خو وی کنه چې د خزی خمبیری د دروغ د خاورې نه اوچت کړی دی. تاسو زیاتې کوئ کمال. ستا لور خو لکه چې څنګه موږ ته تمغې اچوي لګیا ده. کمبخت ته دومره د دروغ ویلو ضرورت سو. ستاسو د لاسه هغه د ظالمانو په بیړو کې بنده شوه. اوس وایي چې د دروغ ورته څه ضرورت دی؟ هغه دروغجنه نه ده. ستا زړه مني چې دا خبر به رښتیا وي دا چېرته کېدی شي. د دویمې ښځې چېرته ماشوم شوې نو بیا مایرې سره داسې څنګه کیدی شي؟ حکمه داسې الله والی ده چې د هغې دپاره الله پاک د پیر جلال خاندان ذلیل او رسوا کوي. خدایي قانون بدلیږي نه ناهید بیبي. دا قانون نه دی، دا معجزه ده. او معجزې روزې بدلی. څنګه چې ستا پلار نه بدلیږي زما پلار نه بدلیږي داسې کرامت هم نه بدلیږي. خو مایره دروغ نه وایي. ما خو وی کنه چې د خزی خمبیر یې د دروغ د خاورو اوچت کړی دی. اوس ته خاموش شه او نور باس مه کوه. ستا مشره سرکار هم یوه ښځه ده. مشره سرکار مایره بیبی د ناشتې کولو نه انکار وکړو. ولی؟ وای چړه ته مې نه کیږي. په زبردستۍ پې وخورې که مړه شوه نو ما باندې به الزام ولګي چې مشر سرکار د ولګې نه مړه کړه. د سټی ونیسه او چې څنګه خوله پرانیزي نو دا ټوله روټۍ پې ور دننه کړه. هغه دې په ډکه خېټه مړه شي. ته داسې خاموشه ناست یې نو مایره به هم خاموشه کړی شي. څه مطلب دی ستاسو؟ زه بدګماني نه کوم خو یریږم مشره سرکار سم کولی شي. هغوی وسی سم نشي کولی. ډیر ساده یې ته. هغه سم کولی شي. څنګه؟ مایرې له خوراک د مشرې سرکار په حکم ورکړی کیږي. اوس په خوراک کې څه دي دا الله ته پته ده یا مشرې سرکار ته.
د دې نه مخکې چې سایدی سو شي که د هغې حفاظت کولی شي نو کا گنی وروسته به پیمانې. د مشر سرکار حکم دی چې په زور یې دربانې وخورو. نو که زبردستی مونږ خو جی د مشر سرکار نوکران یو چې هغوی څه وایي نو مونږ به هغه کوو. تاسو څه وخورئ؟ که هغوی رالل نو تاسو لو په مرۍ غلي شي. دا څه کېته؟ هغه صاحبزاده صاحب ما بیبي باندې ناشته کوله. رکه شه د دې ځای نه، او که بیا مې د دې سره خوا کې مولی دی که نه سرمن به درنه وباسم. رکه شه. ماده مشر سرکار نه یره کیږي اس باندې کیږي زیم کنه مشر بابا سره د خبرو شو او لا وی سر یک شنو کم چی د ټولو زما خو په هغوی ډېر باور و. زما خو یقین و چې که نور څوک یې منی او که نه هغوی به خامخا منی. د هغوی د مودو راسې زړه عقیده ده دومره په اسانۍ به څنګه بدلېږي. تا دا هغه خوراک نه خوسنه ته خوړلې؟ نه ته ولې تپوس کې؟ هیڅ نه اسې مې تپوس کول. زه ډېره یارېږم ته پلیز ما دلته نه بوځه. دوی ما ته څه نقصان را ونه رسي. هیڅ به نه کېږي مایرې، اوس به هیڅ نه کېږي. ستا حفاظت زما ذمواري ده. ما دې اعتبار نشته؟ پتا مې شته خو په نورو مې نشته. ته ګورې نه شهاب، دلته هر څه کېدای شي. تاسو دواړو ته پیر صاحب او مشره سرکار آواز کوي. ما د اجازت نه بغیر دا غت جرأت څنګه وشو چې هغه د مېری سره ملاو شو؟ تاسو هغه پوی کې غنی نو غنی سبا کیته؟ ما تاسو دلته د سوالونو ته پوښونه نه بلکې د شهاب له جواب غوستول راغوستې. جی بابا. مېر چرته ده؟ دا غي طبیعت خراب دی، آرام کوي. دا هغې طبیعت بالکل ټیک دی. ستاسو دواړو نیت خراب دی. دا هغې د زړه آپریشن نه دی شوی چې دوه منټو لپاره راتلی نه شي. ورشه رای ولا هغه چې هغې ته څه خبره کوي ما ته وکړي. ستاسو پیغام به هغې ته ورسي. ګورې ورته ګورې که نه غلام کوي او د پاسه پې بدماشي هم کوي. څنګه د اعتماد سره دروغ وایي ستاسو نیازبین زوی؟ د هغې طبیعت ډېر خراب شوی دی. جی بابا، هغه ډېره یارېدلې ده ځکه ما مناسب نه ګڼم چې دلته مې راوستې وې. خامخا به ته یوه نوې تماشه جوړه شي. تماشه خو به زموږ جوړېږي. تاسو خو ته داسې اوږده سا راکاکړه لکه چې د ده په خبره مو یقین راغلی. اس تماشه به نه جوړېږي، داسې هیڅ هم نه دي شوي. ولې نه پوهېږې؟ دروغ وایې دی. یا ته خبره وکړه یا ما خبرې ته پرېږده.
ګوره شهاب در رمه بادي بنده کا کته دا ارس دې لپاره کې چې واده نه کول غواړې نو ماته ووایه خامخا منګ عذاب کې ما چوا بابا تاسو ما ډېر ښه پېژنې تاسو خبرې چې زه کله هم دروغ نه وایم اوسې به هم دوه درې میاشتو کې دا خبره کلیر شي دوه درې میاشتې به څوک په دار ولاړ وي مړه انتظار نشم کولې او زما په دې راپورټ اړو یقین نشته دې دپاره زه او مشره سرکار چې دا مهره بدواړه ډاکټر له بوزو بیا د هغې نه پس بیا خبره به بیا سوچ کوو د دې عذاب نه خوځو چې دروغ رښتیا معلوم شي نو بیا ټیک ده زه به هم تاسو سره ځم دا دې څه وایي هېڅ ضرورت نشته ستا د تلو خو مورې چپ شه تا خو زما مازغه خراب کړه په یو ټکې دې دخلی نه وویسو که نه نو په ولاړه ولاړه به دې ووجنم د کله نه ستا دا بکواس برداشت کومه لګیا ما بشرمه زه او تاسو به ځو او هغه نیازمینه به ډاکټر له خایو پوه شوې تاسو ډېر راغه ډاکټرانو ته تلو والو تسلی ساتا الله بخیر وکړي مهرا زما لور ده باغې به هېڅ نه کېږي هم ستاسو اسره ده بابا چې تاسو یې نو د هېڅ خبرې راسره یاره نشته زه او پیر صاحب هغه ډاکټر له بوزو چې د هغې د روغ د هغې په مخ ورولو او د خپلې بې عزتۍ بدل دي وا چې د چا نه بدن اخلي واخله نن نفس مونږ د دې لوبې نه بهر یو اوس به ستا زمونږ مرګ او جون په خپلو خپلو کورونو کې فاطمی لالا جی سکینه مشر سرکار چی اس کا اور رسطی کا لالا جی تو وے دا ہوئی دا ملاوی دونا بغیر بے نظم خجی لالا ہاں پس افقی خخ ناست دا پس کینے پیغام را لے گلے دے چتا سر او ملاوی گی نصیبا
نہ ملاوے کم اگے سرا واہ ورئی او گورئی چے سوئی پردا چے انتظار کئی फातमा फातमा चरते बचे फातमी फातमी मापो पसर खबर कोले तो खुपरे दे उस पर हिस खबरा नकी की मास्ता सुना दा उम्मीद नो लाला जी उम्मीद सर खुस्तान गोर दा लाला शदा के ख्याल साता तेर जरूरत दिस्ता दा ख्याल साता रो अगर बकवास कई लग गया दा अगर यो शहाब दा वादे ही सारो लड़ पार दा हर सकड़ी दी तासु से मापा खबर है यकीन हो के माता पता वा चे दा हर से दरोह दी तम लड़ा शवड़े तो चिमासर सकड़ी दी तो हेरो कोशिश को मस बोली तो पीस अत याद गिरी लड़ा ली खबर खबर है ओम शड़े बासम मुंग दुमर बेपख्तो नयो मशरी सरकार चितासो पुदिको दखपल को रहू शहाब को मुंग जलील को उस्ताद को रही राव विस्तु द मायरी पा खबरों के राग दे दिया हाँ द अग पसर द इश्क पिरियान नास्ती हो मायरा ऐसे दरो हुई अगर मोर ना द जोड़े दो वाला जो पीर से बा अगर डॉक्टर लबूजू चिद आगे दरो दागे पा मख और लो दखबली बीजते बदल दिवा तो चिद चान बदल अखले वाखला नन नफस मुंग तो दिनों बिना बहारियू उस बस तो जमुंग मर को जुन अखपल अखपल कोरू की दासंग खबर के वेला ला जी दरूर दो खूर रिश्ते दोना कमजोरी होने चित ड्रीम गड़ी पर मातूलो आगा खत्म शी जब बास को लगवाड़ मा माच सभी अमावी तुम जाशाब शे तासे समापा खबर है यकीनु के मायरा दरू हुई यो चिकला दागे दरू कुनी बरे शी प्याबा खबर रखो तरागी पुरी खामुशी बेहतर रहा
सकीने मशरे सरकार ड्राइवर तो अच्छे गाड़ी रोबासी अगर रवानी की जबम समता सुसरा और दली मिति ची मोर जोड़े दो वाले मुबारक शाह मेहरबानी उस दा गुरु ची तेरे लून मोर जोड़ेगी और कदजवी ननबा हर सपतोलेगी आसे शहाब चरत दी बले वैदा दुमर लुई का नामे ची कड़े दा उम्बारक की खूब वर कोमा फातिमे जस्ता पदे तंजुनो डेरा खप पोई गमा वले बन पोईगी दमा के न तजरबा कारा खजे ची ची तपे न पोईगी नोर बसो पोईगी माले ताता सफाई दर कोलो ही जरूरत निश्ता जस्ता न सफाई वाड़ा ममना दादा मशरे सरकार कार दे और हा बस तदा से सफाईयो की चित्ता तब पतो लगी जो सिर्फ दलते तमाशेला रागले हम चिनंस्ता दे दरोह कार के दोन पस पर जुड़ीगी मशरा सरकार दे बाहर गुआरी जर राजा डॉक्टरे ले दिबुजी वो वापस एक बस तादे बिजत है ना खुआन दाखला मा से संगुशु जमा खो यकीन नाराजी मतखकारी चे मशरा सरकार सही वई शहाब द फातिमा नजर क्लासोलो द पारे द हर सो उकड़ चाहे सम सनी दी कड़ी अल्लाह पाक जमा दुआ गाने कबूल कड़ी मुंग खत चर तमाई रे त प दुआ कोलु नहीं ली दली मशरा सरकार ते चे मे खेरे कोले आगा खुद औरी दली दी कना बस जमा मौला जमा द खेरो प बदल के द मशर सरकार जलील कोलो द पार द मारा गिग डकपला द सर गिग न द डका नन बद हर स पतो लगी स शेवी मशर पीर से पखपल मायरा डॉक्टर लबूजी सकची द रिश्ते ओ द्रोगो पतो लगी मशर सरकार मुर सरजी हां डॉक्टर इला जी हां चरते बूजी औचे कल दा पौष के राजी नु नदी गे गे वत शशि बीवी
دته سوي رازه رازه سيمي سدتي سريزم وګورې شي تلاړ نه شي مزه غني دیس پپاتې نه شي دیس پپاتې نه شي پوي شو تا اميني پپاتې نه شي مایر دیس پپاتې نه شي राजा उस वाया द कम जाई खबर है दिकोला माता दा सिखकारी जम यो जल मोर चोड़े शेवी हूँ स हाँ समाई यकीन खुने दे खुदा से राता मालूमी باغا وخت ډیر وړوم د پیر جلار سره د واده نه پس مالې یو ورځ الټه راغلې وې همداسې شوي وو ما ته یاد دي همداسې شوي وو په هغه وخت د دې شیزونو څه پته نه وه که نه نه زما مور وه او نه مې پلار ما ته څوک د ویلو والا نه وو د هغې وخت مشره سرکار او د پیر جلال مور ته ما پخپله ویلو او بیا زه هغوی ډاکټرې له بوتلمه د هغې نه پس بیا ما ته څه یاد نه دي چکل هوش راغلو نو ماتا خپل غیک خالی خالی لگی دا داس خکاری دا چی لکه زما دا وجود نا چاسا راویستی وی شهاب زه ډیره یریږم زه به یوازې نه ځم ته یوازې چرته یې مشره سرکار او مشر پیر صاحب تا سره دي کنه ټوله دنیا دې را سره وي خو چې ته نه یې کنه نو زه به خپل ځان یوازې ګڼم زما ستا نه بغیر په بل چا مې اعتبار نشته په موږ دواړو د چا اعتبار نشته ځکه زه تا هغوی سره لیږم چې د هغوی زموږ په خبره باندې اعتبار راشي کوم خلک چې ستا په خبره باندې اعتبار نه کوي نو هغوی زما په نظر کې د اعتبار قابل نه دي ته بس دې ما سره بس ما درته وویل ما یری د مشر سرکار او د مشر پیر صاحب په موجودګۍ کې زما موجودګي هیڅ معنا نه لري خو ما د پارستا موجودګي معنی لري پلیز زد ما کوه زه زد نه د سلو خبره کوم هم ته زویم چې هم ته به ما سره ځې بس ما وویل ګوره مایری په دې خبره مشر سرکار سره زما د مخکې نه بحث شوی دی هغوی زه تا سره د تلو نه منع کړی یم او که زه اوس تا سره ځم نو د هغوی غصه به نور هم زیاته شي زما په خبره ځان پوهیږه مون ته د یاري هیڅ ضرورت نشته زموږ زړونه صفا دي زموږ زړونه خو صفا دي خو د مشر سرکار په زړه کې خامخا غلا ده زما په هغې یو ذره اعتبار نشته شهاب یا خو به ته ما سره ځې او یا به لیډي ډاکټر حویلۍ ته راځي زه به په یو قیمت هم نه ځم ولې به نه ځي چرته ته په دروغو کې راونه نیولی شي ځکه ستا زما سره نه تلل د دې خبرې ثبوت دی چې تاسو دواړه دروغ وایې ځکه خو زه وایم دا ناممکن کار څنګه کیدی شي ډېره راله ماشوم پیدا کولو والا خپلو دروغو کې شهاب هم ځان سره شامل کو دا دروغ نه دي مشر سرکار خو رښتیا دي نو بیا راځه ما سره شهاب بومزي شهاب سے با او صرف ما سره زما انګور پسیزی او ته بدلته پناستا چرچکی وہی
دومره پریشان ولیه چرته خپل چال کې هونی گیر شوی تو کلو با کې نور علا کما تاسو سره لوبه کول نو تر اوسه به مې کړی و شطرنج را ل ناراضی زه به تا ته وخیم زه هغه چالونه نه زده کول غواړم چې آخر کې پکې خپله ګیره شم زه به درته هغه چالونه وښیم چې ته به پې انخلې نه تاسو خو خپله ګیر یې ما ته به څه وښایې اوس پورې خو نه منختې اوس خو لوبه شروع شوې ده دا مینې سره هم تاسو دا لوبه کړې وه که نه اوس راغلې که نه پاتې خبرې وایا څه مسله ده تاسو مایرال ته بوځئ که نه چېرته چې پخوا مې نه بوتلې وه ګلاو خبره کوه یریږم ها صفا صفا خبره وکړه اورېدلې مې دي چې د نن نه شل پنځه کاله مخکې امینم مور شوی و دا دل تسکی تعویز لر آغلی دا سلا دا سیزی سپا خیٹا کی درد دی یا دا مایری پا خبر اور دوستا سم وزر شو زمونگ وزر دوستونا مخ کی فضولی شوی دی اس تا مایری نمبر دی د چا هیڅ نمبر ممبر نه دی هغه دروغ وی او اوس وایي چې زه ډاکټر خواله نه ځم ما خو اول نه وی چې دا هر څه دروغ ډرامه ده که رښتینې وه نو په هسکه غړی بدلې وه هغه رښتیا وی هغه ځکه نه ځي چې امینې ورته ټوله خبره کړې ده کومه خبره آغا چی سور سر شیویو سور سر شیویو اس تاسو دمرا معشومم نئے او نا دمرا رشتونے کرشتونے وے نو د مایری د بوتلو په ځای به م ډاکټر حویلې ته راغوښتی وي نسیم نسیم ډاکټر مهرون نسا د پیر جلال مخې ته مې هغه هډوکې غورځولی دی کوم چې هغه نه غورځولی شي او نه یې خوړلی شي
د شهاب پر سکونه لهجه او ستاسو بي سکونه سترګي دا غوي ورګي چې مایره بالکل رښتیا وي. زه به تاسو وګورم، زه به ستاسو د ګندا خبردار کتا مالا دمکی راکړه. دا زما کور دی، ته دلته نه تلی شي. اوس د دې حویلۍ مشره سرکار زیم.